हाँ तुर्की ना है सलमान जना है जना खामारे कनातारे मर गए जनातारे तो मर गए नातारे जना तारे तो मर गए नातारे वाले गस्तानों खुजो कहम सड़िये वो जना खामारे खु मर गए नातारे पैसा मचाया मचाया ज्यादा के थोड़ा पैसा मचाया मच बेस आया वो डेरा डेरा पैसा राला بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام دے تیمو اثر اعظم ستاسو دے اخلاص خادم الیا سہارا کرمندو پلو اردیر باڈوان کی اما دا عبداللہ مرحوم بچیان ناصر دی هغه کاکیان کم چې د نن نه سم د وړاندې تاسو د اخلاص په پرده باندې کتلی وو پروګرام هغه برخه کې تاسو نه وی کتلی دا هغه یو وړه غونته برخه ګورو زموږ سره اوسئ زموږ دا ډېر وخت شوی دغه د خاون څلورم کال وي چې ته څوک لاړ به زکات کې راکړي پخې که نور نه وي اخېستو وس هم نه کېږي چې هغه مالې زما بچو باندې ډېرې سختې تېرېږي ډېر تکلیف پې تېرېږي لومبنی سٹارٹ کی جوستا پدے بوٹانو ذکر کوئی نہیں نیمخ پاپا کی باہر ددا چرتا ہوں ماما غختی چانا روٹی پستی رو نماز خازر روٹیم غختہ جانا ہاں دا کم جے کے واڑے دیکھو کی اس سر اس را کرم نشتا اس جو نا لال مر دی اس اس را کرم نشتا پروگرام نمبر 343 تدریم برخ سرا یوزل بیا استا سبدرون خدمت کے حاضر یما کاکیانو لراغلے گلالیانو لراغلے پنزلا کا یو دیر شزر او پورا شل لپای پی دا پاسا اگه پیسو باندی سو شل سمر جون بدل شو پختن بکاو دا خورای سر بخبری کاو کاکیانو نبا هم دا دوی دا جون پاڑا دا سلور تا پوسو نکاو هیچر تا مزای ترو کی نائے؟ نا نجی کئی سکتے؟ چاڑی چاڑی ہے؟ نجی کئی سکتے؟ عبید جانا دا گجرو جب بایز دکاو گوری ہر سچ کی خواہ ہاں ترکی نائے سلمان جنا ہے جنا خاما رے خاما کناتا رے ناتا کیا ناتا رے ناتا کی ناتا رے ناتا آہ گجرو بو کی خلق ہوئے کنا جنا خاما رے خو مر گئی ناتا رے مر گئی جن ناتا رے تو مر گئی ناتا رے جن ناتا رے تو مر گئی ناتا رے والے گستانو خوزو خیم سڑی ہوئے جنا خاما رے خو مر گئی ناتا رے جنا خماره مرگی ناتا مرگی ناتاره مرگی دا رنگ کیا ہے مرگی نار رنگی مرگی دا رنگ تر گومی کسا مرگی رنگ تر گومی تر گومی آترو کیا نائے لکا شاید حسین شاید حسین سبق وی سکول وی نا مدرسہ وی ہاں سوم اس پارا دیم دوی مے تا سنم دی جو لیلم لیلم سنگ ہے کائے ٹھیک ٹھاک ہے ٹھیک ٹھاک ہے ٹھیک ٹھاک ہے خا خمار ہے خما خمار ہے در تو ہے چاوی نیلم پی سی را لے رچا پیسہ موچایا پیسہ موچایا موچایا زیادہ کے تھوڑا پیسہ موچایا موچایا مش پیتایا مچ پیسہ آیا وہ ڈیرا ڈیرا پیسہ رالا کسنگا دسا وے مچ مچ پیسہ آیا ہاں اے چا پیسے را لے گلے کوئی تو دعا کر سے سنگا دعا کے اللہ نے پچا رکھا او تو سنگا سو جو راجن سے اللہ خوش آ رہا تو سنم دے مانو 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 ہمارے سے دعا بکے مانو خدا ہم خوش آ رہا سو خوش آ رہا کی داس او چا پیسے را لے گلے داس پیسی خوان نور خلق را لے گلے اگوی دے دعا نہ کی ولی اگوی سے دعا کی اگوی دے آمو با اگوی دیو باقی خشا بس خور اسلام علیکم علیکم سلام خور ادارہ تو تیر ظلمنگ را غلیو حالات مو کتلیو سنگ جوان کی اس سے بدلا را غی کنا با دیر خوروری اللہ خوشا علا کلام عزتونا وکا دیر خوو سم دمار والا مخواد بچی مخوا خوشا علی دی خجام پیزار سبی مخبر بچولا غستی دی خوشا علی دی اللہ عزتونا وکا لائی دل دیر جوان درکی
سجون بدل شو خوره خوراک سکا کټوي خپل شو اوا په دغه پیسو زموږ ډیره گزاره وشو لکه ما خپل بچو له جامه پیزار ار سری زغر سه بي سي ار ان پی واغسته ډیر په بچو خوشاله دي سونه پیسې را لې سر روزګار کې بندي شوې هغه د بلاکونو په تله کې بندي شوې مال میاشتې وزارت ز روپۍ راکې زه خپل بچو له په خوراک راړم میاشي پوره شوې ده اوس میاشي هغه سړي وچ پوره شوې ده یا خپل پیسو پس راشه وي ډیر لکه د دې را سره وکړ ډیر خایو او الله می زتونه کلام خوشاله کله رو صورتونه در درګي مسافر خل کلام خوشاله کا سو چې کار خاين پیسې به خیر درکې او چې لکه ما ډیره ګټه وکړم طالب ته لزرم در کوم څه خیر زکات او غو بدلم در کوم او زمونږ خور زمونږ تیمانان بچی دي ډیره اخلاص به سره کوم دا کم ځکه ده تله دا برکلی کی برکلی باډوان کی او برکلی باډوان کی اغه مسافرونه خوره چا چې مرسته وکړي دعا وته کوي الله م خوشاله کله م عزتونه کله زما مسافرونه ډیره تیر ورکه زما تیمانو بچو سره اخلاص انداد وکړو خوره تاسو ته 500 روپۍ روزګار د پاره مې لو شوې 600 روپۍ تاسو د کور د خرچې یا د جامو پیزارو د کا کېانو ته 100,000 روپۍ م زنګ سره پاتې وي دا 100,000 روپۍ چې کوم تاسو دی داواله مطمئن نه چې تاسو حق پوره پوره تاسو ته ملو شو امين کله ډیر حق پوره پوره ملو شو الله م خوشاله کله م عزتونه وکړه خرمند ورزو دا غرور سره هم تاسو ملاقات کو چا سره چې دی خورې هغه 500 روپۍ انویسټ چوي دي خرمند ورزو د بچانو ژوند تاسو ولیدو دا غوي سره موږ لګب شپ هم لګاو تاسو به هم ډیر زیات خوندونه اغستې به بهر حل ګوجرو خو موږ راضی نه خو اس تاسو په مخونو د خندار او استلو د پارا اکثر ته پوسو کو چیرې دې ټکی ته ګوجرو کې سو یو د ماشومان سره بکی ګپو لګو راغلې ما برباډو انت ریاض بای سره ما تاسو بده دی د تلګو ری د بلاکو خپل ډاینه د ور سره خپل یو خروزګار دی ماشالله په 13 بیا بالکل د کلی منز دی د علاقې سړې دی نو ان شاء الله تو سلور 15 روپۍ خپل بچیانو له هم حلال روزي وړو د دغه یتیمانو بچیانو به هم ژوند روان وي ان شاء الله پښتنه دې کو کمې 15 روپۍ چې دوی ته ملو شوې خو شاشل 15 شروع دي دغه پیسې وشوي په کم سوچ پانی دوی د پیسې غستري دغه بچانو د نوې ژوند د جوړښت لپاره به دوی څه سوچ لري کم کردار وادا کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ریاض بھائی دار ته کوم پیسې تاسو ته ملو شوې 15 روپۍ د بلاکو تلکه انویسټ چوي دي کنه دین علاوه نور د روزګار شته سونه ورځې د پیسو شوي نه نور سره روزګار نشته هم د بلاکو تلکه دغه شوي دي او شل ورځې د دې وشوي چې ماته ملو شوي دي او د دې چې مناسب دغه هغه بزوغوي ته حواله کوم سونه خپل بلاکو د تلستا سوده تقریبا دا د اتو کالونه ده اتو کالونه یعنی د دې تلینا اته کال تاسو بچیانو تاسو ځان له حلال روزي کور ته ویوړه او جی بالکل دغه بوسته دغه بچیانو هم لګي پیسې انویسټ شوي زه بدوي مچیاره زرنیم بلاکونو بدغوي په پیسو باندې هم جوړیږي دومره بکیږي په میاش کې چې دغه بچیانو د یو وخت چوله بروانه وي بالکل ان شاء الله غوي ته به خپل حساب په خپل ټیم رسی او چې سمره نه پکې جو غوي له به خپل ورکو خرمندو پروگرام تاسو کته رور خبري هم تاسو اوري دي امید دي چې غوي ته به دومره سمې لاويږي چې دا غوي به ژوند روان وي هغه ولاړه پایا به ولاړه نه پاتې کیږي بلکې لګ ډیر حرکت وکوي وې دا چا نو دا تاسو ستاسو هغه یو یو ریال درهم دینار رنگای نن یو ځې شوي په یو داسې لاسو کې شوي چې الحمدلله په هر بلاک کې به هغه یتیم ته روپۍ نیم روپۍ پاتې کیږي او دا غو ژوند روان وي دا زمونږ استاد زپاره یو صدقه جاریه ده دا یو ډیر لوی عمل دی په قران کې کوم ګورو کا حدیث کې ګورو د یتیمانو په کپالت باندې الله تعالی ته د نزدېکت لار د یتیم کپالت ته او الحمدلله نن تاسو په یو ریال درهم رنگي پاکستاني لشل بو دی یتیم کپالت کیږي نو زم چې د دینه عظیم کار په دې دور کې بل ما ته نخ کاریږي کارونه ټول خې د اسلام کار هر هغه کار دی چې الله تعالی ته نزدېک هغه عظیم دی خو زم د یتیم د کپالت لا د کونډي په سر دا صادر د نبی علی سلام ډیر زیات زور ور کړی راځي چې داسې یتیمانو بچانو د کپالت ذریعہ ګرځېګو قدرمنو پروګرام نه تاسو نه خون واغستو زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازمي شریکه تر دې د مې که تاسو د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پسې وای د نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې د رسی ګهر اواز تاسو ته پوښ کچري تاسو شارټ او سمارټ ویډیو غانې کتل غواړئ نو په ټیک ټاک او سنیک باندې هم مونږه کتلې شي تاسو ته دا هم معلومه وي کوم چې زمونږ یو سل سلور کمرې بلډینګ روان دی د سوار لسو یتیمانو بچیانو لپاره چې پاګې بره دې رسواد بونې روشنګلې یتیمانان بچیان جوان کوي هغه بلډینګ سمره رسیدلې تاسو پاګې د خپل طرفه صرف د یوې بوجې سیمټو تاون د یو زر
پنزوس روپو په شکل کې کولی شئ. کیمرامین بیزان سره الیاس سهار له ورکه اجازه دلی. الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.